Bismillahirrahmanirrahim. The previous lecture ke manga value header sayda nan ba manga razu ayuba footer gura mat value header page sar la or click ki yo footer the page akhir le sayda no razu da bar se che de mung sar header di zigi done da bar oda landi footer de sayda matavi which is the parisi maligi page title or call the para page number or call the para say the headings wagera paki show call the para ya nur da sidagi ya gada para manga sago header or footer istemalu no header ko chuke manga velo nur azu footer the say the footer the zarazam dalda ki zisukum do temala sarauda footer gore دا تیار فوټری دی سید څنګه چلته مونږ ویلو د سیدا هم مونږ سره تیاری فوټری دی کوم غواړي فور ایگزامپل زه ته مال راوړم چلو دا یو دا دا یو غوري پیج نمبر ښکاری ته کنه دا یې سیدا نه زه ته مال پیج نمبر مراوړم سوري هیډر کې پیج نمبر دا مراوړم مال دا نیٹ نہ راوڑ سیدھا آن لائن جو تم نا مال دا ایڈٹ کا سکا ایڈٹ را جو تم نا دے بس اس راوڑا اے راوڑا دور اے سیدھا کہ ایڈٹ کا ولی غواڑی نا جو تم دا مکو ایڈٹ کا وی مئی سو کا ریمووی کا سیجے شو ریموو شو سیدھا او کتا سخپل سیف کول غواڑی ناغه هم سیف کوله شما تویلو سیف کله کار کی چیتو کله خپل کارو کی صحیح ده زبرا شم سبو تویم انزرٹ فوٹر ایڈیٹ فوٹر ایڈیٹ فوٹر کی بل تراش فور ایزمپل زبایو شیپ روالم سیشی شیپ دلتا کی ماولی کلو سمیولی کل مستر منظور صحیح ده او دلته مې څه ورکړو سایز مې ول انکریز کړو زه ته همدا ماته څه کړه سیف کړه هی فوټر سیف څه په نوم مسټر منظور مون په نوم اوکې اوس زه رالم کنټرول این مې کړو نو ماته جوړولو ضرورت نشته صحیح ده ولې چې ما یو ځل جوړ کړی دی او بیا مې سیف کړی نو راشي دا سکرول ډاون کړه او دا بڑا ڈائریکٹلی راوڑا صحیح دا کو کنٹرول این گو رہے ہو دے ڈائریکٹ صحیح دا دلتا نا نیو ڈاکومنٹ چی سنگا لے نو دلتا غراز ہے یہ دلتا نا سکو لے شی بے سیمپلی دیزی ناغستے شی صحیح دا آئی ہوپ سو تا سو پا انزر پیشی ہوئی صحیح دا گو رہا مانگ سر پا کدار تیار دی نیٹ نام راوڑا شی ایڈٹ کو لے ہم شی ریموف کو لے ہم شی او که سیف کولې غواړي سیف کولې هم شو کله دې پکې خپل کار کړی نو اله سیدا سو سی یو ان دی نیکسټ لیکچر الله حافظ